د هرات ترافیک مدیریت د روان کال په جریان کې د خپل اداري پلان له مخې په خپل برخو کې زیات فعالیتونه ترسره کړي دي. د هرات ولایت امنیه قومندانۍ اړوند د ترافیک مدیریت د روان 1404 هجري لمریز کال تر سرطان میاشتې پورې زرګونه جواسیرونه او جوازونه ولسونو ته توزیع کړي دي ترڅو ولسونو ته په چارو کې اصولي لار برابر او چارې په ښه توګه مخې ته یوسي. په دې اړه د ترافیک مدیریت مدیر ښاغلی سمونوال عبدالخالق عمري د پولیس راډیو سره د خپل خبرو پر مهال وویل چې سږنی روان کال کې مو ولسونو ته 15818 جواسیرونه 3118 جوازونه توزیع کړي دي. محترمه موږ د اول برج د حمل 1404 د اخر برج د سرطان پورې مجموع جواسیر چې موږ توزیع کړي دي 15818 جلده او هغه وسایط چې هغه لاري بس تیز رفتار او موټرسایکل دي. مجموع جواز رانندګي چې موږ توزیع کړي دي تقریبا 3118 جلده جدي تجدید مصنع او ارتقا درجه. موږ چې راټول کړي دي عواید تقریبا په دغه څلور میاشتو کې 244 میلیون اهلکو 600 لفانی عواید مجموعه چې موږ راټول کړي دي. بلخوا د ترافیک مدیریت د تعلیم او تربیې امیر ښاغلی خان آغا چکزي وویل چې تر دا مهاله مو له خپل ښوونیز بهیر څخه 1600 تنه فارغ کړي دي. د زیاته کړه چې از شروع سال 404 تا ختم برج 4 یعنی برج سرطان ما تقریبا 1600 نفر از این صنف فارغ کردیم که طی 4 هفته اینا درس میخونن. بعد از او شامل امتحان نظری میشه، امتحان عملی که عکس شامل امتحان عملی میشه. د شهر 2 تنه اوسیدونکو خوشي وشوده چې د ترافیکي زده کړو برخه کې معیاري زده کړې ترلاسه کوي. ډېر خوشاله یو دا د هر وګړي وجداني او ایماني وظیفه ده چې په هر هیواد کې اوسیږي که هغه په افغانستان کې د هر افغان دا یو وجیبه ده چې باید راسي دلته عملا زده کړې وکړي او خپل لیسانس ترلاسه کړي. از همه جوانان ما از همه شهروندان تقاضا میکنیم که بیاین لیسانس رو بگیرن و تا فساد ترافیکی جلوگیری میشه و از هم مفیدتره و بهتره که ما لیسانس داشته باشیم. د یادونې وړ ده چې یاد مدیریت تیر کال کې هم په خپل برخه کې د پام وړ فعالیتونه ترسره کړي دي او ولسونو ته په خپل وخت زرګونه جواسیرونه جوازونه د ترافیکي اصولو زده کړه او ورته نورو برخو کې چارې ترسره کړي دي. پولیس د ټولنې خدمتګار